داخو منم چیت ډیر بختور اخترا خو موږ دې نه یو لا سنگار ته برابر اخترا زمونږ سترګې د بارودو د لګوډ کې دي زکه خو موږ ستا پر اتلو نه یو خبر اخترا زمږ هر کور لکوند بورو یتیمانو ډک دی افغانانو ګوره کلر دی او کبر اخترا زمږ خو پیغلې د وربل د پار شال نه لري د سر ټکری دی ور نه پاتې په ګودر اخترا ستا پراتلو زمږ بچیان نوی کالی نه لري د ړنګ دیوال په خوا کې ناست وي مرور اخترا اختر به یې خو په موږ نه پر بختورو خلکو موږ خو اوسېږو په خیمو کې مهاجر اختره